بسم الله الرحمن الرحیم سټوډنټ نن به یو ډیر آسان او سمپل ټاپک ډیسکس کوو د 9th کلاس بایولوژي هغه د انټروډکشن ټو بایولوژي د ټولو نه اول به موږ دا ګورو چې بایولوژي مینینګ څه دی نو بایولوژي دا د ګریک ورډز دي دوه ورډز دي یو دی بایو بل دی لاګس د بایو مین دی لایف یا لیوینګ تھنګ او د لاجی یا د لاګس مطلب دی سټډي نو د دې مطلب څه شو study of life یا study of living thing دې ته وایي science of life هم ویل کېږي science of life دا فرست ټایم چا دا ډیفینیشن کړو نو فرست ټایم دا سویډش ساینټسټ چې د هغه نوم و کارل لینیس په 1736 کې نو په 1736 کې زموږ سره کارل لینیس سویډش د سویډن دا ساینټسټ هغه په اولنی ځل دا ټرم منتخب کړو او دا ګریک ورډز وو د دوه ورډز نه دا جوړ شوی دی نو بایولوژي زموږ سره څه شو بایولوژي از د سټډي اف لیوینګ تھنګ اوس د بایو مین ډیویژن چې کوم دی هغه درې دي یو دی باټني بل زوالوجي او تھرډ نمبر مایکروبایولوژي نو باټني کې موږ څه سټډي کوو په دې کې به پلانټ سټډي کوو پلانټ او د پلانټ مختلف پلانټ په موږ څنګه سټډي کوو د پلانټ لایف سایکل د دې لایف سایکل څومره دی د دې جنرا څومره دي د دې سپیشیز څومره دي کم کم ځای د دې هیبیټیټ څه دی هیبیټیټ چې په کم کم ځای کې اوسیږي هغې ته هیبیټیټ ویلی شي داسې د زوالوجي کې به موږ د انیمل سټډي کوو نو د انیمل د فارم سټرکچر هیبیټیټ نیوټریشن آل اسپیکټ آف لایف به په زوالوجي کې سټډي کیږي زو مین انیمل لاجی مین سټډي په دې برانچ اف بایولوژي کې به موږ څه په دې کې به موږ د انیمل سټډي کوو مایکروبایولوژي مین مایکرو ارګانیزم بایولوژي مین سټډي اف لیوینګ تھنګ نو مایکروبس په مایکروبایولوژي کې به موږ مایکرو ارګانیزم مایکرو مین سمال نو هغه ارګانیزم کم چې موږ په نیکډ آی باندې نشو لیدی هغه with the help of microscope مونږ وینو نو هغه ته مونږ څه وایو هغه ته مونږ مایکرو بایولوژي وایو په مایکرو بایولوژي کې مونږ مایکرو ارګانیزم سټډي کوو لکه فار ایگزامپل وایرس بیکټیریا فنجای مایکروسکوپیک فنجای دا به ټوله په مایکرو بایولوژي کې راځي اوس راځو دا چې د مین ډیویژن د بایولوژي اوس راځو د برانچز له چې په د بایولوژي څومره برانچز دي د بایولوژي خو ډیر زیات برانچز دي اوس تاسو په بوک کې چې کوم برانچز ورکړي دي هغه به مونږ ډسکس کوو په هغې کې اولنی دی مارپالوجي مارپ مین شیپ فارم شیپ اینڈ سټرکچر لاجی مین سټډي نو د دې برانچ کې به موږ څه سټډي کوو په دې مارپالوجي کې به موږ سټډي کوو د انیمل یا د پلانټ یا د مایکرو ارګانیزم د هغې شیپ او سټرکچر چې دې څنګه جوړ دی یا د لینث څومره دی ډایمیټر څومره دی دا مکمل مارپالوجي شیف دا به موږ په مارپالوجي کې سټډي کوو سیکنډ نمبر زموږ سره دی اناټومي نو اناټومي چې دی په دې کې موږ انټرنل سټرکچر of organ یا ارګانیزم د ارګن سټرکچر یا د باډي انټرنل سټرکچر به موږ په اناټومي کې سټډي کوو تھرډ نمبر برانچ دی هیسټالوجي هیسټالوجي کې به موږ سټډي کوو په هیسټالوجي کې موږ ټیشو سټډي کوو ټیشو لیول باندې نو یو سیل هغې ته سایټالوجي وایي کله چې سیل موږ سټډي کوو هغې ته سایټالوجي وایي او سیم سیلز چې کله راجمع شي دا یو ټیشو جوړوي نو ټیشو چې کله بیا موږ سټډي کوو نو هغې ته څه وایي هغې ته وایي هیسټالوجي په فیزیالوجي کې به مونږ د یو ارګانیزم یا د ارګن د دې فنکشن به مونږ ډسکس کوو فنکشن وایز چې دا څه فنکشن کوي نو دې ته مونږ څه وایو دې کې به مونږ فنکشن فیزیالوجي مطلب څه شو چې په دې کې به مونږ فنکشن د چا د یو ارګن یا د یو ارګانیزم د فنکشن څه دي په دې فیزیالوجي کې موږ فنکشن سټډي کوو امبریالوجي کې به موږ سټډي کوو ډیولپمنټل سټیجز اف امبریو نو امبریو څنګه جوړیږي کله چې زموږ سره ګیمیټس یوځای شي لکه میل ګیمیټس پلس فیمیل ګیمیټس میل ګیمیټس از کالډ سپرمیټوزوا او فیمیل ګیمیټ از کالډ اووا نو کله چې دا کمباین شي دا څه جوړ کړي دا جوړ کړي زایګوټ زایګوټ نه بعد بیا راځي زموږ سره دې نه زایګوټ کې ډیفرنٹ سټیجز ډیویژن وشي هغه بیا جوړ کړي امبریو
دا امبریو چې کله موږ ډسکس کوو هغې ته وایي امبریالوجي. د امبریالوجي نه بعد بل برانچ چې کوم دی هغې ته وایي ټیکسانومي. نو په ټیکسانومي کې به موږ څه سټډي کوو؟ دا د بایولوجي هغه برانچ دی چې په دې کې مونږه کلاسیفیکیشن، د انیمل کلاسیفیکیشن، د پلانټ کلاسیفیکیشن، په سب کلاسز کې، په کینډم کې او په فیملی کې، په جنرا کې، په سپیشیز کې دا کلاسیفای کول او دې له نیمینګ ورکول. دې له چې نیمینګ مونږ ورکوو نیمز، نو هغې ته مونږ ټیکسانومي وایو. سیل بایولوجي چې ده په دې کې به مونږ ډسکس کوو سیل. اټ از آلسو کالډ سایټالوجي. دې ته سایټالوجي هم ویل کېږي. نو هسټالوجي ټیشو لیول او سایټالوجي دا په مایکروسکوپیک سټډي کې راځي. دا موږ په مایکروسکوپ باندې سټډي کوو. بل د سیل بایولوجي پسې بل زموږ سره چې کوم برانچ دی هغې ته وایي پیلیونټالوجي. پیلیونټالوجي په دې کې اصل کې پیلیونټالوجي چې دی په پیلیونټالوجي د پازل ریکارډ دی. نو پازل ریکارډ چې وي په هغه د ریمینینګ د باډي ریمینینګ پارټس یا د هغې د انیمل کم ریمینینګ پارټس چې وي او یا د پلانټ ریمینینګ پارټس وي هغه موږ سټډي کوو. هغې ته پیلیونټالوجي وایي. لکه د یو انیمل یا د پلانټ ډیت شوی دی او د هغې یو ریمینینګ پارټ یو پاتې شوی دی هغه سټډي کوو، نو هغې ته وایي پیلیونټالوجي. د پیلیونټالوجي دوه برانچز دي فردر، یو پیلیو باټني یو پیلیو زوالوجي. نو پیلیو باټني کې به مونږ سټډي کوو پلانټ، د پلانټ چې کوم پارټس ریمینینګ پارټس دي هغه به سټډي کوو، او په پیلیو زوالوجي کې به مونږ انیمل چې کوم ریمینینګ پارټس دي، یو انیمل دی یو پلانټ دی مخکې ډیت شوی دی د هغې څه ریمینینګ پارټس دي هغه سټډي کوو، هغې ته به مونږ پیلیو باټني او د انیمل هغې ته به پیلیو زوالوجي وایو. د دې نه علاوه د بایولوجي بل برانچ دی چې هغې ته وایي ایمونالوجي. ایمونالوجي د ډیفینس سیسټم د باډي ډیفینس سیسټم دا دی که په دې باډي باندې یا وایرس، بیکټیریا، فنجای یا اني ټاکسینز هغه پې اټیک کوي، نو زموږ باډي څه کوي هغه د دې په خلاف باندې ډیفینس شو کوي. هغه ډیفینس ته امیون سیسټم وایي. نو دغه امیون سیسټم چې مونږ کله سټډي کوو هغې ته امیونالوجي وایي. study of immune system is called immunology. Entomology entomo اغسطه دی د انسیکټ ته ویل کېږي. انسیکټ چې موږ سټډي کوو د بایولوجي په کوم فیلډ کې نو هغې برانچ ته وایي انټامالوجي. په دې کې به ټوټل انسیکټس سټډي کېږي. جینیټکس دا یو داسې برانچ دی چې په دې برانچ کې به موږ څه سټډي کوو، په دې کې به مونږه جینیټک میټیریل څه ته وایي چې دا کریکټر ټرانسفر کوي د پیرنټس نه آف سپرینګ ته. کریکټر ټرانسفر کېږي د پیرنټس نه آف سپرینګ ته. نو پیرنټس نه آف سپرینګ ته څنګه؟ لکه مطلب پیرنټ دي او د هغوی اپ جنریشن نیکسټ جنریشن راغی، د دې پیرنټ چې کوم کریکټر ټرانسفر شو، د دې پیرنټ چې کوم کریکټر و هغه په دې کې راغلل، نو دا د جینیټک په ذریعه باندې جینیټکس به موږ څه ته وایو؟ جینیټکس به موږ دې ته وایو چې کریکټر ټرانسفر فرام پیرنټ ټو آف سپرینګ. دا یو داسې فیلډ دی. دا څوک ټرانسفر کوي؟ دا جینیټک میټیریل څوک دی؟ دا دی ډي ان اے. نو په جینیټکس کې به موږ ډي ان اے او کریکټر ټرانسفر. بل زموږ سره برانچ دی بایوټیکنالوجي. نو بایوټیکنالوجي کې به موږ څه سټډي کوو؟ په بایوټیکنالوجي کې به موږ سټډي کوو چې د هیومن د ویلفیر دپاره کم میتډز دي، کم پروسیجر دي، یا موږ د انیمل نه د مایکرو ارګانیزم نه کم داسې پروسیجر او میتډز دي چې هغه موږ د هیومن د ویلفیر دپاره د پیدې دپاره استعمالولی شو. دیٹ از کالډ بایوټیکنالوجي. بل د زموږ سره انوایرمنټل بایولوجي. انوایرمنټل بایولوجي دې ته ویل کېږي چې په انوایرمنټ کې environmental biology. environmental biology مطلب دا دی
چې د ارګانیزم د خپل انوایرمنټ سره څه ریلیشنشپ دی، که هغه پلانټ دی، انیمل دی، هیومن دی یا مایکرو ارګانیزم دی، د دې د خپل انوایرمنټ سره څه تعلق دی، دا چې موږ ریلیشنشپ دی دا چې سټډي کوو دا په انوایرمنټل بایولوژي کې به سټډي کیږي. لکه فار ایگزامپل تاسو وګورئ د انیمل هربیورز کم چې ګراس واښه خوري نو د دې د انوایرمنټ سره څه تعلق دی، د دې په فوډ چین کې څه رول دی، یا دا په انوایرمنټ باندې ښه اثر غورځي او که بیډ اثر غورځي، نو دې ته ویل کېږي انوایرمنټل بایولوژي. بل دی پیراسیټالوجي. پیراسیټالوجي چې دی دا زموږ سره د بایولوژي هغه برانچ دی چې په دې کې مونږ پیراسایټ سټډي کوو. پیراسایټ څه ته وایي؟ پیراسایټ هغه چې دا ډیپینډ دي په هوسټ باندې، ډیپینډ آن هوسټ، دا به مکمل په هوسټ باندې ډیپینډ دي. دی به خپل فوډ چې کوم دی هغه به د هوسټ نه حاصلوي او په هغې کې به ډیزیز هم کاز کوي. نو د پیراسایټ او د هغې آل اسپیکټ مطلب ډیزیز څنګه کاز کوي، په کم هوسټ کې اوسېږي، دا ټوټل دا د پیراسیټالوجي کې. نو چې کم پیراسایټ دی هغه به په هوسټ کې اوسېږي نو خوراک به ترې هم حاصلوي او ډیزیز به پکې هم کاز کوي، دی پیراسیټالوجي. سوشیو بایولوجي دا زموږ سره د بایو هغه برانچ دی چې په دې کې مونږ سټډي کوو سوشل بیهیویر د انیمل، لکه مثال په طور باندې د هیومن شو، هنی بی شو، اینټس شو، میږي چې کومي. او د دې په سوشیو بایولوجي کې مونږ د انیمل سوشل بیهیویر او د هغې بینیفیشل ریلیشنشپ مطلب د دې فایده څه ده، د انیمل د دې په خپل منځ کې د دې څه فایده ده او انوایرمنټ ته د دې څه فایده ده او نور انیمل ته د دې څه فایده ده، څه نقصانات دي، دې ته مونږ وایو سوشل بایولوجي. او لاست نمبر چې کوم دی هغه دی فارماکالوجي. نو فارماکالوجي کې مونږ څه سټډي کوو؟ په فارماکالوجي کې مونږ سټډي کوو ډرګ، ساینټیفیک سټډي اف ډرګ، د هغې افیکټس په هیومن باندې چې د دې په هیومن باندې افیکټ څه دی، سایډ افیکټ څه دی، اډورس افیکټ څه دي. او پارما مین ډرګ یا سبسټانس، لاجی مین ټو سټډي. نو په فارماکالوجي کې مونږ مختلف ډرګ سټډي کوو او د ډرګ افیکټ، د هغې سایډ افیکټ او د هغې چې کم نقصانات دي او کم فایدې دي هغه مونږ په فارماکالوجي کې، لکه مین دا دی که نه چې فارما ډرګ دا سټډي اف څه ده، سټډي اف ډرګ. دا اوس تاسو فرست لیکچر introduction to biology in 9th class. hopeful انشاءالله چې تاسو په دې پوه شوي، که بیا هم نه پوه شوي څه ډیفیکلټ یا ډیفیکلټ ټرمینالوجي په دې کې استعمال شوي یا په برانچز کې، نو تاسو لاندې په کمنټس کې ویلی شئ. او نیکسټ به انشاءالله زمونږ ټاپک وي لینکیج اف بایولوجي وذ ادر فیلډ اف سټډي، چې د بایولوجي د نور فیلډ سره، د فزیکس سره، د کیمسټري سره، داسې د فشریز، اګریکلچر او ډیفرنٹ نور چې څومره برانچز دي هغې سره د دې څه تعلق دی، نو هغې ته وایي لینکیج اف بایولوجي وذ ادر فیلډ اف سټډي. نو دا به انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې مونږ ډسکس کوو.